پینځه کسان داسې دي چې د دې منز الله رب العزت بالکل نه قبلې دی به کئ منزونه پینځه وخته جمع سره برابر منزونه به کئ بیا هم الله رب العزت د دې منزونه نه قبلې. الله اکبر. الله رب العزت په دغه پینځو قسمه خلکو کې مونږ نه راولي او کوم خلک چې پکې مبتلا دي الله رب العزت یاغی ته د خلاصي او نجات ذریعہ چې دا برابر کې الله رب العزت تیروبه سي دغه قسمه خلکو نه و اور یا پینځه خلک کم دي چې هغه په پینځه وخت په جماعت کې ولاړی منځونه وکي خو بیا یې الله رب العزت منځونه قبلې دی به وکي منځ الله رب العزت په دنیا کې د دې د منځ راوخلې دي ته په دې مخ باندې ورولې. الله اکبر. په هغه کې اولنې کس چې ده هغه صدخور ده د صدخور منځ الله رب العزت نه قبلې دی به کوي منځونه خو الله رب العزت نه قبلې. ورپسې دویم نمبر شرابي انسان کم کس چې شراب عادی دے شراب و نشک شراب سکی دے با کئی منز اللہ رب العزت بے منز رخ لے دتا بے پدی مخ باندی ورولی قبلی بین اللہ رب العزت. او دریم نمبر هغه دے هغه سڑے چې هغه په کور کې د هغه اخلاق برابر ندی په وړه وړه خبره باندې خپل بے بیچی دے تا تکلیف ورکی هغه جڑی د هغه سره اخلاق برابر ندی د خپلو بچو سره اخلاق برابر نه دي د خپلو بچو سره اخلاق په کور کې صحیح نه دي د دغه سړي الله رب العزت منز نه قبلې. او پسې سلورم نمبر د والدینو نافرمانه کم کس چې په وړه وړه خبره باندې والدینو ته تکلیف ورکي د والدینو نافرمانی کوي د دغه سړي منز الله رب العزت نه قبلې. او پسې پنځم نمبر کم خلق کم سړی کم زنانه چې د اودس خیال نه ساتي اودس په صحیح طریقې سره نه کوي د دغه سړی منځم الله رب العزت نه قبلې. الله رب العزت یې مونږ په دغه پنځه قسمه خلکو کې نراولي. مسلمانانو ورونو منځ خو ها عبادت ته اسلام دومره اهمیت ورکړی چې د یو کافر او یو مسلمان ترمنځ چې کم دیوال دی کم غټ فرق دی هغه منځ دی بیا چې ستا منځ دغه درجې ته ورسېدو ستا د منځ دغسې حالت شو بیا پاتې څه شی شو اول ما یحاسب به العبد الصلاة. اسی خو حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی چہ دا قیامت پا رزبا دا انسان نا دا کم پا عملونو کی دا طول نڑن بے چہ دا کم عمل تپوس کی گیا ہا غد منز کچرت منز سی رہو تو دا حدیث سے نو دا باقی طول عملونو سی رہو زی او کچرت پا منز کی وٹ کٹ را گئے نو دا باقی طول عملونو چہ دا گڑ وڈ وی. اللہ رب العزت زمونگ استاس منزونو صحیح کی او الله رب العزت دې زمونږ او تاسو منځونه د قبولیت درجه ته ورسې او په دې پنځه قسمه خلکو دې الله رب العزت مونږ او تاسو نه راولي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.